زمان بختانه چې کله داول دوه خزینه کوي چې دوه وکي هغه یو خیراتونه خوري ا ایوه میمای میما دا باندې کوي ها پشپا کې منصاف نه کو پجامو کې من نه کو پخورا کې من نه کو په نظر کې من نه کو زمان بختانه چې کله داول دوه خزینه کوي چې دوه وکي هغه یو خیراتونه خوري ا ایوه میمای میما دا باندې کوي ها ایوه میمدا ابل خیراتونه خوري دوانو ته صحیح نظر کوا د زړه مینا چې کوم اسره ده د الله نبی مینا دایشي سره وکنه هیڅ خبره نه ده هغه سره مینا وا او ته دوانو یو شان جامع راو یو شان درس ولا کوا د الله نبی وای دا کار چې جو گئی فعلیه لعنه الله د الله په لعنت ولعنه الملائکه د پرشتو په لعنت ولعنت الناس اجمعین تمام کائنات پر سلی بنی لعنت را لیگی